سلامونه او نیکی هیلې دوستانو، هیلهمن یم چې جوړ او روغ به یاست. نن ورځ غواړم چې تاسو ته د پی وي ټکنالوژي یا د فوټوولټیک ټکنالوژي یا په بله اصطلاح د لمریزې برېښنا د شمسي تختو د ټکنالوژي په اړه باندې لنډ معلومات در سره شریکم، تر څو ستاسو سره به د دغه معلوماتو په شریکولو سره به انشاءالله چې ستاسو دا ستونزه حل شي چې کومه ټکنالوژي یا کوم نوع شمسي تختې ستاسو د کور، دفتر، د برق د تولید لپاره مناسبې دي. نو راځه مستقیما موضوع ده د پی وي ټکنالوژي ډولونه. موږ په عمومي ډول باندې 3 ډوله پی وي ټکنالوژي لرو، لکه څنګه چې تاسو وینئ: پولو کرسټلاین، مونو کرسټلاین او تین فلم ټکنالوژي. دغه 3 نوعه ټکنالوژیانې چې دي په نننۍ مارکیټ یا په نن سبا مارکیټ کې بازار ته وړاندې کیږي. اصلا زیاتره خلک پر دې باندې نه پوهیږي چې د مونو کرسټلاین او پولو کرسټلاین چې موږ تاسو یې په دفترونو، کورونو کې د برق د تولید لپاره کاروو، د دغو دوو ډولونو ترمنځ نه پوهیږي چې آیا دغه ټکنالوژي کومه یوې بهتره ده او کومه مناسبه ده د دوی د کور یا دفتر لپاره. دغه دوی ټکنالوژي یو له بل سره ځینې کلیدي توپیرونه لري، اما دوی په یو میکانیزم باندې کار کوي. د یو ډول موادو کریسټال سیلیکون څخه جوړ شوي دي، خو ځینې کلیدي توپیرونه لري چې تاسو باید ورباندې پوه شئ تر څو ستاسو سره په اخیستلو کې دا مرسته وکوي. چې ما دلته یو څو مهم توپیرونه یې ستاسو سره شریکوم. پولو کرسټلاین شمسي تختې چې دي، لکه څنګه چې تاسو په تصویر کې وینئ، شین یا آبي رنګ لري. شین او آبي رنګ لري. د نرخ له نگاه څخه دا چې دي یو څه نسبت مونو کرسټلاین ته ارزانه دي. دا تر ټولو ښه پوینټ یا ښه نکته ده. او د موثریت له نظره، د برېښنا د تولید له نظره مونو کرسټلاین ته دا چې دي کمه برېښنا تولیدوي. همدارنګه د وخت یا دوام له نظره تقریبا تر 25 کالو پورې کار کوي. د دغه دوام یا د ورنټي یا هم د سولر شمسي تختو د ورنټي په اړه باندې همیشه زما ستاسو ته دغه یو پیشنهاد یا وړاندیز دا دی چې کله تاسو شمسي تختې اخلئ، تاسو له یو داسې کمپنۍ څخه دغه شمسي تختې واخلئ تر څو تاسو ته ورنټي درکړي چې په زیاتره هیوادونو کې د 25 کلونو لپاره ورنټي ورکول کیږي. که چیرې په دغه جریان د 25 کلونو کې کومه ستونزه پیدا کړي د برق په تولید کې یا کومه بله ستونزه رامنځته کړي، تاسو کولی شئ چې خپلې شمسي تختې هغه کمپنۍ ته دوباره ورکړئ او دوی درته تبدیلې کړي. نو مونو پولو کرسټلاین چې ما درته وویلې چې دا له نرخ له نگاه څخه ارزانه دي، په آبي یا شین رنګ باندې رنګ لري. د برق له نگاه څخه دا ډیر کم برق نسبت مونو کرسټلاین ته تولیدوي. او راځو مونو کرسټلاین ته. مونو کرسټلاین چې تور رنګ لري، د نرخ له نگاه څخه قیمته دي، او تر ټولو ښه پوینټ یې دا ده چې دا تر ټولو ښه برق تولیدوي. یعنې د برق د تولید یا د موثریت له نظره دا ډېرې موثرې دي، یعنې ډېر ښه افیشنسي لري چې نسبت پولو کرسټلاین ته تر ټولو ډېر زیات برق تولیدوي. دغه نکتې په خاطر باندې دا یو څه قیمته دي، او وخت هم زیات وي نسبت پولو کرسټلاین ته، تر 25 کاله څخه شاید زیات، منیمم یعنې هغه حد اقل 25 کاله وخت ده. نو د دوی ترمنځ دغه تر ټولو کلیدي توپیر د دوی په جوړښت کې ده، د دوی د ساختماني جوړښت کې لري. پولو کرسټلاین له پولو په معنا د زیاتو کرسټلین سلیکانو ټوټو څخه جوړې شوي دي. د دوی د حجرې، لکه څنګه چې ما په تېره ویډیو کې د دوی د حجره درته ښودلې وه، هغه شمسي حجرې چې دي د پولو کرسټلاین شمسي حجرې له زیاتو کرسټل سلیکان ټوټو څخه جوړ شوي دي. دغسې شکل لري د کرسټال سلیکون په داخل کې. که چیرې تاسو اټومي شکل ته یې وګورئ، د دغه اټومونه یو له بل سره ډېر نږدې وي یا د دوی الکترونونو ترمنځ فاصله ډېره کمه وي. پولو کرسټلاین دغه فاصله د دې لامل کیږي چې په دوی کې د الکترون حرکت په اسانۍ سره نه کیږي. نو ځکه هم د دوی د برق د تولید
سطح یا موثریت کم دی. په مونو کرسټلین کې چې مونو په معنا د یو کرسټال ده، یعنی د یو کرسټال په معنا مونو په معنا د یعنی یو کرسټال سیلیکون ټوټې څخه جوړه شوې ده، یعنی دو په اتومونو کې ډېرې کمې کرسټال سیلیکون ورزاپه شوي دي، چې همدغه وجه ده چې دغو د اتومونو په داخل کې د الکترونونو ترمنځ فاصله کمه ده، چې دغه فاصله د دې لامل کېږي چې الکترونونه په اساني سره حرکت وکوي، چې په ډېره کمه وړانګو سره کولی شي چې زیاتې برق تولید کړي. نو دغه وجه ده چې دغه یو کلیدي توپیر د دوی ترمنځ موجود ده. نو کله چې تاسو غواړئ چې دوی واخلئ، نو تاسو دغه کلیدي توپیرونه په نظر کې ونیسئ. کله نرخ له نګاه څخه وي پولو کرسټلیان ارزانه دي، اما چې دي د برق د موثریت له نګاه څخه د کم برق تولیدوي. بل غټ توپیر د دې ترمنځ د حرارت درجه ده. ما درته ویل چې کله یو شمسي تخته چې ده دا له یو مشخص حرارت درجې لاندې کار کوي، هغه سیمې یا هغه منطقې چې حرارت درجه یې لوړه وي، نو په هغه موسم کې موږ تاسو د دوبي په موسم کې لکه کندهار او دغسې نور سیمې چې موږ تاسو یې لرو، هغه خورا زیات حرارت درجه پکښې لوړېږي. نو د دغه سیمو دپاره چې شي ده مونو کرسټلیان تر ټولو ښه کار کوي، ځکه مونو کرسټلیان د حرارت درجه یا کوفیشنټ یا هغه د حرارت ضریب چې ده هغه ډېر لوړ ده، یعنی دا په لوړ حرارت کې کار کوي. کله چې د شمسي تختې باندې په هغه سیمه کې چې حرارت زیات وي یا د حرارت درجه لوړېږي، څه شي کېږي؟ د دوی د برق د تولید څه شي رامنځته کېږي؟ د دوی د برق د تولید موثریت راکمیږي. د یوې درجې په اساس باندې تقریبا 0.3 ولټه او 0.4 ملي واټ او یعنی شاوخوا دغسې یو اندازه برق راکموي، یعنی د یوې درجې په اساس باندې تر ټولو د دې لپاره مشخص او معیاري اندازه د حرارت څه شي ده چې دوی ورپکې ښه کار کوي، ښه برق پکې تولیدوي، هغه 25 درجې ده. له 25 درجو څخه وروسته که هره درجه لوړېږي د دوی د برق په تولید پورې څه شي کوي؟ فرق لري، یعنی دوی د برق په تولید کې فرق راځي، یعنی کمیږي. او تین فلم ټکنالوژي چې ده لکه څنګه چې تاسو په عکس کې وینئ، دا د یو نازک فلم په شکل باندې بازار ته وړاندې کېږي. دا خورا نرم شکل لري، یعنی بیخي کولی چې تاسو یې وپیچئ او له ځانه سره یې هر ځای ته انتقال کړئ. دغه په مختلفو ځایونو کې کارول کېږي، لکه په فضایي بیړیو کې، په فضایي سټلایټونو کې موږ یا ساینس پوهان یا کسان ورڅخه په دغه ډول ټکنالوژي یا تین فلم ټکنالوژي څخه کار اخلي، او زیاتره وخت په پوج یا ارمي کې هم ورڅخه کار اخیستل کېږي. هغه ارمي چې مثلا لرې منطقو ته سفر کوي، دوی د ځینې وسایلو د چارجولو لپاره له دغه تین فلم ټکنالوژي سولر شمسي تختو څخه کار اخلي، چې دا خورا په اساني سره راټولولی شي، کتې کې شاته یې واچوي یا هم په یو ځای کې بسته کې یوسي له ځانه سره. سپکې دي، د وزن له نګاه څخه ډېر کم وزن لري. نو دغه و په لنډ ډول باندې د دوی ترمنځ توپیر. خدای دې وکړي چې تاسو له دغه معلومات څخه ګټه اخیستې وي. زموږ ویډیو در سره شیر کړئ او د نورو ویډیوګانو د ترلاسه کولو لپاره زموږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، زموږ د فیسبوک پیج در سره لایک کړئ او له خپلو ملګرو سره یې شریک کړئ. ډېره مننه دوستانو، ښه وخت ولرئ.